السلام علیکم. زه یم ډاکټر اقبال. څنګه لې دوستانو ښه یې؟ ټیک ټاک یې؟ نن به یو مزیدار غوندې موضوع باندې خبره کوو. خړېدل، خلک چې خړېږي، نو دې باره کې به یو څو خبرې کوو. کوشش به کومه چې تاسو نه څه معلومات دې باره کې درکړمه. خړېدل چې کوم دی، نو زیاتره 90% خلک په خوب کې خړېږي، خو دا هر سړی ایزي اخلي. نو ایزي اخیستل پکار نه دي، ولې دې کې ډېر زیات مسایل کیدای شي. دې ته ویلی شي زمونږ په زبان کې obstructive sleep apnea. obstructive sleep apnea چې کوم دی، په خوب کې خړېدل یا سروکاوټ د وجې ساه بندېدل. که خیال مو کړي، تاسو به اکثر خپل خپلوانو کې کتلی وي چې تاسو به څه ملګري به ناستې خبرې به کوي، څه غم ښادی کې، او یو کس نیم به پکې ودي، دی به خړېږي، د ده به ورو ورو انداز بدلیږي، خړېدلو کې به بدلیږي، بیا به د एकदम چې کوم دی ساه به بنده شي، 1 سیکنډ 2 سیکنډه 1 منټ نیم، او راټوپ پکې، بیا به دې ځان برابر کړي. تاسو به کتلی وي، بیا دې لږ غونته کې ځان بیلنس برابر کړي او د هغې نه پس بیا ویده شي، بیا خپل خوب شروع کړي. نو دا څه د وجې راځي؟ د دې وجې لږې ډېرې دي، خو زیاتر په پیلنی پوینټ باندې غټ بدن، چې کم سړی ډېر زیات هیوي وي، غټ وي. دویم د چا چې ټانسل وي، د ګلو مسایل وي. دریم د چا د ساه په نالۍ کې څه مسئله وي. څلورم زمونږ چې کم وایس باکس دی، د اواز چې کوم دا داسې یو شکل وي، د دې غیر چاپېره دی نه چربي غوندې کې وي او داسې بکس غوندې کې وي. اکثر دې کې څه مسایل راشي، یا د ساه په نالۍ کې د پیپړو کې څه مسایل وي چې هغه څه خاص فیل کېږي نه، نو د هغې د وجې خړېدل راځي. دا خو خیر کامن شی دی، څوک یې داسې څه خاص سیریس اخلي هم نه، او چاته داسې څه خاص مسله وي هم نه، خو ډېر کم خلک داسې وي چې هغې ته دې باره کې لږ تکلیف شروع شي، نو بیا رابطه کوي خلک ډاکټرانو سره چې څه کول دي، څه ترتیب دی. خو د دې دپاره زما خو تاسو ته مشوره دا ده، د دې مخصوص یو څو ټیسټه دي، مختصر غوندې کې د سینې یو څو ټیسټونه دي، یو ایکسره ده. هسې خو د دې خپل ډیوایس میلاویږي چې په هغې کې پلس میټر پکې وي، بیلټ غوندې پکې وي، او دغه رنګې پوزې ته لګولو دپاره یو داسې دومره آله غوندې کې وي، هغه اکثر مریض ته د شپې لګوي، د دې دپاره چې د اکسیجن پته ولګي چې د دې په خوب کې څه بلاکېج خو نه راځي د ده په ساه کې. ولې چې مونږ کله ساه اخلو که نه، نو یا د پوزې په ذریعه باندې، یا د چا چې خوله کوله وي د دې په ذریعه باندې، دا دواړه نالۍ چې ښکته لاړې شي دا یو ځای شي. نو چې کله دلته نه راښکته شي، نو دلته زمونږ پیپړې دي، نو هغې ته دا داسې خورې شي، یو طرف ته لاړ شي بل طرف ته لاړ شي، لکه د ګوتو په شکل باندې داسې خورې ورې وي. دغه هوا د پوز یا د خولې په ذریعه باندې چې ښکته لاړه شي پیپړو ته، د هلته نه واپس دا بیا راځي. نو چې کله په دې کې څه رکاوټ راشي، نو دا سړی به خړېږي. نو ښه خبره دا ده چې اول خپل د ټانسلو معلومات وکړئ، که د ټانسلو څه مسله چاته نه وي، نو بیا د سینې معلومات وکړئ، که چېرې دې کې هم څه مسله نه وي. باقي بیا خپل متعلقه چې کوم ډاکټر وي هغه دې کې ښه پوهېږي. خو زه صرف تاسو ته اویرنس دپاره چې تاسو ته صرف دومره پته ولګي چې یاره دې باره کې څه کول دي، څه خاص مسله ده نه. خو که د چېرې د چا په خوب کې دا مسلې راځي، نو دا ایزي ما خلی، ولې چې کله په خوب کې یا هسې حالت کې هم چې اکسیجن کمی راځي، نو ستاسو چې کمې خولې دي یا د بدن چې کم اعضا دي دا به فنکشن کمی، نو تاسو ته به هغې باره کې بیا تکلیفونه مسایل په خپله رامخې ته کېږي. ولې چې اکثر دا غټ خلک دي چې کله وده شي که نه، نو د دې ټیشوز ډېر زیات غټ وي، نو مری کې هم راځوړند شي. ولې چې سړی وده شي که نه، نو بدن ډیله شي، نو ساه نالۍ هم لږه درنه شي، جب هم درنه شي، مری هم درنه شي، نو په دې کې په ساه اخیستو کې بیا لږ تکلیف محسوس کېږي. او اکثر د غټو خلکو دا مسلې وي دي چې سملي د دې د ژبه لږه درنه شي، معمولي شاته لاړه شي، نو ساه نالۍ ته لږ غوندې رکاوټ جوړ شي، نو دې ساه چې دی اخلي
نو دته لږ غونډې کې تکلیف محسوس کیږي. نو د دغې دپاره ډېر زیات خیال پکار دی. د غوړو خوراکونو نه پرهیز. که چېرې پرهیز نه کوئ خو چې کم مقدار استعمالوئ. ترشي په طریقه باندې استعمال تراو څیزونه چې ورته ویلی شي. او د دې نه علاوه غیر ضروري خوراک ولې چې ویلی شي که نه چې څه ټایم ته وده کېږي نو چې کم از کم 2-3 ګنټې مخکې ته خپل خوراک بند کړي. هغه دې دپاره وایي چې ستا معده خالي وي، هضم شوي وي، چې ته وده کېږي نو تا ته به څه تکلیف څه مسله نه جوړېږي. نو موږ خلک خو اکثر په بیډ کې ناست یو او څه ناڅه وخورو هغې نه پس ته مرو. نو الریډي به دا مسایل موږ ته راځي. د چا به معده سوځي، د چا به ساه مسله وي، چا به اواز ناستي، چا به سینې مسله وي. دا مسایل په دې کې راځي. نو دې باره کې مې یو څو خبرې تاسو سره کولې. امید لرم چې څه نه څه فایده به تاسو ته رسي. والسلام.